سلامونا قدر من يدينكو زه وقت ما سبا مرنن بيادي ونوي غزال سرا تاسو خدمات كيوم دا غزال تازاده دي دسمبر اوگدي تورش بيدي إلا من دهم چه زما غزال دا تاسو خواه شي نو زما يوتيوب چينل در سرا سبسکرايب کري لايكونا وكي اوام دارنگ خبر نظرونا را سرا شريك كي غزال دا سش پلی خاطرې میرا پزړه د پیښور دی خاطرې میرا پزړه د پیښور دی تکي تورې سړې شپې د دسمبر دی زړکیو تنورونه لمبه کړي زړکیو تنورونه لمبه کړي جنکۍ ټولې راټولې په ګودر دی د ابلیس بچو جامې داسې اغوستې د ابلیس بچو جامې داسې اغوستې ته به وایې چې اولاد د پیغمبر دی ته زما له لاسه وښویې دې لاړې ته زما د لاسه وښویې دې لاړې راټول کړي مې ګلونه د انځر دي له ما څه غواړې هر څه د خدای په لاس دي له ما څه غواړې هر څه د خدای په لاس دي ای دا څوک دي چې ولار راته په در دي خداسته خدای به زه بخلی یم که نه یم خداسته خدای به زه بخلی یم که نه یم یو څو ښکلي رانه اوسم مرور دي لارویه ستا ښکالو به تا راښایي لارویه ستا ښکالو به تا راښایي اوس عینکې مې په سترګو د نظر دي په ښایست کې نه په بخت له نورو کم دی په ښایست کې نه په بخت له نورو کم دی پښتانه وږمې د لر دي که د بر دي خاطرې مې را په زړه د پیښور دي خاطرې مې را په زړه د پیښور دي تکې تورې سړې شپې د دسمبر دي.